د کینیا په نایروبی کې پر مظاهره کوونکو باندې په داسې حال کې اوکې بهونکي غږونه وشیندل شول چې د پنجشنبې په ورځ به د جمهوري ریاست دوهم ځلي ټاکنې پیل شي. د افغانستان جمهور رئیس اشرف غنی او د هند بهرنیو چارو وزیر سوشما سوراج سره په نوې ډیلي کې پر سیمه ییزو مسایلو او دوه اړخیزو اړیکو خبرې وکړې. په هسپانیا کې د کاتلن ولسمشر کارلس پیکمن د خپلې کابینې سره یو ځای د رایې ورکولو څخه دمخه یوه غونډه جوړه کړې ترڅو د خپلې سیمې خپلواکي معطله کړي. په هانګ کانګ کې ډیموکراسي پلوه فعالان جاشوا وانګ او نیتن لو له بنده په ضمانت خوشې شول. هغوی په 2014 کال کې د چتریو د تحریک تر نامه لاندې مظاهرې پیل کړې او د 2018 کال د ژمنیو اولمپیک لوبو مشعل په ځانګړو مراسمو سره د یونان د اولمپیک په تاریخي ښار کې بل شو.